بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو الف خان شیرپویم کیمرامین را یاسر خان دی د 400 صدریاب ممتاز آباد کې موجود یم. چېرته چې د یو جومات نظاره به کوو. دغه جومات ته د امداد ضرورت دی. د دې د خلکو ډېر زیات خواهش و. الحمدلله په دې کلي کې ډېرو غریبانو له الف خان شیرپو ویلفیر فاونډیشن کورونه چې کم دي نو جوړ کړي دي. د کورونو چابیانې ورکړي دي. دغه شانتې اخوا ګلشن آباد کې په دې علاقه په دې سیمه کې دغه شان په صدریاب کې نو نن زه چې دلته کې راغلی یم دا کوم جومات چې کوم دی نو دلته کې زمونږ ملګري دي، شهزاد دی، تسبیح الله دی. نو دلته کې زمونږ یو خپل تعلق دی. دا جومات ښکلی جوړ شوی دی. ګوره دا د رنګ په وجه باندې چې کوم دی نو دا څه وخت دا جنګلي چې کوم دی نو دا زنګ کېږي. نو دا رنګ چې کوم دی یو سړی پکې یو ډبې رنګ دغه کي نو دا دغه برخه واچولی شوه. دویم چې کوم دی ګرانو کتونکو لکه زه دې جومات کې چې په کم ټیم باندې راغلی یم نو د وخت د کمی په وجه باندې ټیم اونه ډېرو ورځو نه نو په دې ټیم رالم. خو دا ده چې په دې ټیم پکې غوري یو شمېر ماشومان چې کوم دی هغه موجود دي. استاد السلام علیکم، څنګه حال جي؟ خیر دی. نو د دې یو ویډیو ما مخکې کړې وه خو تاسو ته پتې چې سیلاب راغلی نو په سیلاب کې دا بالکل پینټه شوي وو او دې کې غټ غټ چوندې راغلي نو چې چم په دې کې برخه اخیستې ده نو د هغه ټولو مننه کوو. مولانا صاحب څه به وایې په دې موقع باندې څه کوم کوم ضرورتونه دي دې وخت؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حدیث مبارک کې راځي من بنا لله مسجدا بنا الله له بیتا فی الجنه. چا چې د الله د رضا دپاره یو له 100 روپۍ ولګولې الله به وله په هغه ځن کې یو بنګله ورکړي. زما محترمو دا جومات صدریاب ممتاز آباد د ټول ناول خو مونږ ستاسو الف خان شیرپاو صاحب او کیمرامین ستاسو ډېره زیاته شکریا ادا کوو چې تاسو راغلی. زما محترمو دا جومات په سیلاب کې شهید شوی و. بیا خو الحمدلله بس امداد پکې څه خلکو موږ روډ باندې چاندم کېدله ډېر کار پکې اوم شو. خو دې وخت کې مونږ ته ډېر زیات ضرورت د بجلۍ دی. بجلۍ پیټنګ نه ده شوی. د بجلۍ پیټنګ مونږ ته نه ده شوی. بالکل ډېر زیاته مسله ده او د اوبو راته ډېر زیاته مسله ده. د روډ د غاړې جومات دی چې میلمانه راشي بیا اوبه نه وي نو د اوبو راته ډېر زیات مسله ده. دومره چانده رسه نشته چې د ښار ته د ګاډغله استر سره پور کو. بالکل چانده نشته. حالات ډېر خراب دي. د ملک هم حالات خراب دي. نو چې څومره شتمن خلک دی موږ ته درخواست کوو که څه امداد کولی شي جومات ته هم دلته هم راتلی شي. زما نمبر باندې ایزي پیسه ده که چې څه امداد یې کولی شو نو بس ستاسو په حسادت سره زما 0301 85 25 463 دا زما نمبر دی. 0301 85 25 463 مطیع الله په نوم ایزي پیسه اکاونټ دی. نو بچې چا نه څومره څه کېدی شي الله دې ولا د دې بدلی دنیا او آخرت کې ورکړي. صحیح. ښه ګرانو کتونکو د الله کور الله پاک جوړوي. دا به یو ورځ به ډېر ښکلي وي ولې چې زه په لومړي ځل رالم او دا په دویم ځل رالم. دومره آبادي پکې شوې ده. بیا دوی په یو بل ملګري باندې ویډیو کړې وه د هغه په ذریعه باندې ورته 4 پکې راغلي دي. خدای دې غلم د دغې اجر ورکړي. دا وګورئ چې محراب چې کوم دی نو هغه بالکل خالی پروت دی. محراب بره چې کوم دی نو په دې باندې خپل یو پروګرام جوړول دي. دا ماشومان چې کوم دی دا دې وخت کې مختصر راغلی دي. دا کلی ښه غټ کلی دی خو غریب کلی دی نو دلته ضرورت دی باقاعده چې کوم دی نو بیا بره پې د پوړو چې کوم دی نو ښه تنظام شته. بره پې چتونه جوړیږي بره هم پې ښه کافي کار کیږي. د مولانا صاحب کمره چې کومه ده هغې کې هغه کټکۍ نشته دي. هغې کې هم ضرورتونه دي. نو ایخ په نیغه چې کوم دي دغه سبیلونه چې کوم دي نو سبیلونه هم ډېر زیات خراب دي. دا هم درته ښیم چې د اوبو سیسټم چې کوم دی نو خراب دی. یو جومات کې چې د اوبو نظام درخم برخمي نو هلته کې چې کوم دی نو دا یو سیسټم نو دلته کې اوس وګورئ جي دا عرضي سیسټم یې ورته کړی دی. دا سبیل دی وګورئ جي دا سبیل دی. دلته کې پکار ده چې دلته کې سبیل وشي. دا لوټو کې اوبه وروړي او دلته کې تنظام نشته دی. نو دا تنظام چې کوم دی نو دا دې سره تاسو کولی شئ. بره آبادي کېږي سبیل هم جوړېدی شي او ورسره چې کوم دی نو څوک پکې د سولر سیسټم کوي نو هغه هم پکې کولی شي. نو به تاسو ته لا ښه موقع ده. جمع را روان دی او کړکۍ نشته دی بار ته دغه نشته دی. بس دغه یو ګیټ هم کړی دی نو دې ډېر زیات ضرورت ده چې جمع شي دغې باندې سوری کول غواړي. موږ خو چې انشاءالله موږ به دویم چت کوو خو لکه حالات داسې دي چې ورځ ته ورځه ګراني ده. سیمنټو بورې 1200 ته ورسېد نو کار هم بالکل ودرولی دی. نو د ګیټونو هم شدید ضرورت دی راته او دغه بر دپاره هم څه کول غواړي. نو چې چا نه څومره امداد کېدی شي لسي شلي زرې نو دلته راتلی هم شي او زما په دغه نمبر باندې هم که رابطه کوي نو الله به وله اجر ورکړي. ایخ په نیغه راتلی شي په خپله وله کټکۍ روړی شي. ضروري نه چې تاسو پیسې ورکړې په خپله ورله سم روړی نو هغه کولی شي دلته کې لګولی شي دې کې خپله برخه اچولی شي
ضرور ورسره مدد وکړي. ډېره مننه، خوشحاله.